نومورکي اتلان. هغه اتلان چې هالیوډ موږ ته د سمندري غلو په نامه راوپېژندل. زه مجرم وم چې ارمان مې سپین قانون و، پر ما پورې دغه تور و بل څه نه و، شهادت مې پر تا پور. اتمه برخه. بربروسا او عروج د پسرلي په رارسېدو سره لکه د تل په څېر سمندر ته وختل، خو دا ځل حالت توپیر درلودی. داسې ښکارېده چې یو چا د هغوی د تګ ټول تفصیلات یو چا ته ورکړي وه. د دوی د حرکت وخت، لاره، د وتو نیټه، دا ټول یو ته بیان کړي وه، ځکه ډېرې جنګي بیړۍ چې پکښې اسپانوي عسکر سپاره وه او له ښه تیاریو، عسکرو، تجهیزاتو او مهماتو سره سمبال وه، راغونډ سوي وه. 10 دانې سمندري بیړۍ وې چې ټوله په نوي او پرمختللي وسلې سمبال وه. داسې ښکارېده لکه چې بربروسا او د هغه یاران یې په کمین کې نیولي وي او د دوی د وتو او د لارې څخه خبر وي. یو لږ شخړه او نښته د بربروسا، عروج او د دغو بیړیو ترمنځ پیښه سوله، خو ژر دا شخړه پراخه سوله او د بربروسا تاوان زیات سو، ځکه چې د اسپانویانو وسله ډېره عصري او پرمختللې وه. خو تقدیر بیا بله خبره کوله. بعد ناڅاپه بدل سو او د دواړو خواو بیړۍ یې یو له بل څخه جلا کړې، تر هغه حده چې د بربروسا او عروج بیړۍ د الجزایر تر سواحلو ورسېدلې او اسپانوي بیړۍ بیا د جنوبي ښار خواته ولاړلې. او دا هماغه ځای و چې بربروسا او عروج یې هلته د تلو نیت درلودی. یعنې داسې څرګندېدله چې یو چا د دوی د تګ ځای او وخت اسپانویانو ته ښودلی و، خو اسپانویان ناکامه سول، ځکه بربروسا او عروج جنوبي ته نه ولاړله. خو اسپانوي بیړۍ د دوی تعقیب ته دوام ورکړ، تر څو پوه سول چې دوی اوس د الجزایر پر سواحلو دي. بربروسا او د هغه یاران د بجایه ساحل ته کښته سوله. هلته موسم ډېر خراب و، سخت باد و، تیاره او ډېرې سختې دوړې وې، داسې چې یو تن به د بل مخ نه سوای لیدلی. همداسې موسم تر سهاره پورې دوام وکړ، خو چې سهار سو نو موسم آرام سو. ناڅاپه د مراقبت د برج څخه یو تن په لوړ آواز غږ وکړ چې د اسپانویانو بیړۍ د دوی خواته را روانې دي. بربروسا ژر عاجل مشورتي مجلس جوړ کړ د خپلو ملګرو سره چې یحیی او ترغد نومېدله. دوی پریکړه وکړه چې باید ژر پر خپلو بیړیو سپاره سي، ځکه چې په مځکه کې د هغوی لپاره خطر سته. نو بربروسا او د هغه یاران بیړیو ته وختل او د ساحل څخه یې لرې کړلې. هسپانوي بیړۍ هم ورپسې راغلې. عروج حکم ورکړ چې ورسره یو ناڅاپي مخامخ جګړه وکړي. نو بیړۍ یې راوستلې، مخامخ ورغلل، پر هغوی یې ناڅاپي برید وکړ او وکولای سوای چې هغوی ته ماتې ورکړي. څو بیړۍ یې بندیانې کړلې، په شمول د هغوی د مشر بیړۍ چې سفینة القیاده نومیږي. هسپانویانو چې دا درنه ماتې ولیدله، پاته بیړۍ یې بېرته بجایه ته وتښتولې، تر څو ځانونه په هماغه کلا کې پناه کړي. هسپانویان تښتېدله، په وارخطایي او ویره سره شاته تاوېدله او د الجزایر د بجایه کلا ته یې پناه یوړله، کومه چې لا هم د دوی تر واک لاندې وه. هغوی غوښتل چې هلته ځان خوندي کړي. د دوی لنډمهالی قمندان چې توره خولۍ پر سر وه او ښایسته مخ یې درلودی، پر خپلو عسکرو چغې وهلې، ویل ژر سئ، کلا ته ورننوځئ، ښایي عروج راپسې راسي. ټولو ته معلومه وه چې عروج څوک دی او په زړونو کې به یې ویل عروج نه مري، ځکه ټولو فکر کاوه چې عروج د هند سمندر په جګړه کې وژل سوی دی. خو چې کله د هغه نوم بیا راپورته سو، نو ټولو ته سخته ویره ورغله او لکه یو افسانوي اتل سو چې اروپایان یې په هر ځای کې کیسې کوي، او هغه هم د خپل ورور بربروسا سره یو ځای. قمندان خپل عسکر کلا ته دننه کړله او د کلا ټولو خلکو ته امر وکړ چې د دفاع حالت ته تیاری ونیسي، ځکه د مسلمانانو د خوا د برید خطر و. رعب او ویره پر کلا باندې خپره سوه. ښځو چیغې وهلې، نارینهو نارې وهلې، ماشومان په ویره کې سوله. هر چا دلته و هلته ځغستله، نه پوهېدل چې چیرې ولاړ سي. ټولې دروازې بندې سوې، هر عسکر خپل ځای ونیوی او توپونه تیار سوله.
خو بربروسا نه غوښتل چې بیرته جګړې ته ولاړ شي، ځکه چې دوی به دا ځل د دښمن په کلا کې جنګېدله او دا به د هسپانویانو لپاره غوره حالت وي. خو عروج بل فکر درلودی. وی ویل بیرته به جایات ورګورځو او همالته به په کلا کې جنګ کوو. نو خپلو سرتیرو ته امر وکړ چې بیرته حرکت وکړي. بیړۍ بجایه ته ورسېدله، هلته یې لنګر واچاوه او عروج د خپلو ملګرو سره ساحل ته کښته سو. د بجایه کلا ته ور روان سو چیرې چې هسپانویان پټ وه. نښته پیل سوه، سخت جنګ وسو. هسپانویانو توپونه او بمونه وکارول. د عروج او بربروسا ډېر ملګري زخمي سول. د سلو څخه زیات کسان ووژل سول. حالت داسې سو چې عروج او بربروسا نږدې و چې ماته وخوري، بلکې واقعا یې ماته وخوړه. عروج اعلان وکړ چې بیرته شاتګ کوو. هسپانویانو چې دا ولیدل نو خوشحاله سول. د کلا دروازې یې خلاصې کړلې، د خوښۍ نارې یې ووهلې او د عروج د پاته سرتیرو پر ضد د وروستي برید لپاره راووتله. خو بربروسا چې د وینو څخه سور سوی و، ټپونه پر مخ او بدن باندې خپاره وه او ستړي ښکارېدی، د خپلو ملګرو په منځ کې ګرځېدی او ویې ویل ای نارینه وو، ای خلکو. خو هیڅ چا یې غږ ته توجه نه کوله. نو په لوړ اواز یې نارې کړې ای نارینه وو، او ټوپک یې په راسته لاس کې پورته کړ. نو ملګري ورته وکتل. بربروسا داسې وویل ولې باید موږ د دوی په مخ کې وتښتو؟ آیا هیر مو کړل چې موږ څوک یو؟ هیر مو کړل چې زموږ وروڼه په اندلس کې څه ډول ځورېږي؟ هیر مو کړل زموږ میرمنې او لوڼې چې څه ډول یې تعذیبوي او سپکوي؟ آیا دا حالت مو هیر دی؟ د بربروسا دا خبرې د عسکرو جذبه راپورته کړله. نو یو ځل بیا جګړې ته روان سوله او پر هسپانوي عسکرو یې برید وکړ. هسپانویانو چې دا حالت ولیدی وارخطا سول، بیرته د کلا لور ته وتښتېدل. خو بربروسا او عروج د خپلو ملګرو سره ورپسې روان وه او هغوی یې وهله. خو د کلا د دیوالونو پورته هسپانوي عسکرو هم خپل کار کاوه. مسلمانان یې د پورته څخه په توپونو ویشتل. عروج په چپله اسبانې وویشتل سو. نو بربروسا همدومره بریا کافي وبلله او د شاتګ امر یې وکړ. بربروسا خپل ورور عروج و خپلې بیړۍ ته یوړ تر څو خپله مراقبت وکړي او د هغه میرمنې ساندرا د عروج پالنه واخیستله، ځکه هغې مخکې د مخکې د طب تجربه هم درلودله. ساندرا د هسپانویانو پر ضد جګړه کې هم ښه مهارت وکړ. د عروج وضع ډېره خطرناکه وه. بدن یې سخت ګرم و. چې تونس ته ورسېدل نو عروج یې یو طبي مرکز ته بوتلی تر څو د ډاکټرانو تر څار لاندې وي. خو ساندرا اصرار وکړ چې د بربروسا سره پاته سي او د عروج د درملنې مرسته وکړي. هغه ټوله شپه بیداره وه او د عروج حالت یې څاري. یو سهار ډاکټر بربروسا ته وویل د عروج لاس د بدن لپاره جدي خطر جوړ کړی دی، که یې پرې نه کړو نو بدن به یې خوسا سي. بربروسا خپل ورور عروج ته ورغلی. هغه لا هم پر بستر پروت و، ټپي و او سمندري ملګري یې هم شاوخوا چاپېره وه. هغه ملګری چې عروج ورته یو مشر، استاذ او روحاني پلار و. بربروسا ډېر غمجن و، خو دا یې نه ورته ویله چې ډاکټران څه وایي. او بیا یې عروج ته وویل ای وروره، زه پوهېږم ته د الله جل جلاله په تقدیر راضي یې او تا جهاد د الله لپاره غوره کړی دی. خو عروج یې خبره پرېکړه، ویې ویل ای وروره، یو داسې سړی لکه زه چې ډېر څه یې د دنیا څخه اخیستي وي او لږ یې ورکړي وي، که پر یو بل شي خواشینی یم نو دا به زما د دین په اړه زما تقصیر وي. دنیا خو لارې دي، ځینې یې قصدن، ځینې یې بې قصده ختمیږي. موږ له دواړو تېر سوي یو، خیر هم شر هم، خو کله خوښ و کله خفه. دنیا اخلي او بیرته یې ورکوي، نو نه باید د اخیستلو پر وخت خوشحال سو او نه باید د ورکولو پر وخت خفه سو. همدا د الله جل جلاله دی په هر حال کې. بربروسا ورته وویل تا زما د زړه اوږدې خبرې لنډې کړلې. ډاکټر وایي چې باید لاس دې پرېږدي ځکه د بدن لپاره خطرناک دی. عروج ورته ویل زه د الله په حکم هېڅکله اعتراض نه لرم. په اندلس کې د غرناطه په ښار کې په یوه څنډه کې هغه ښار چې د اسلام خاوره وه او د ټول لوېدیځ اروپا لپاره د رڼا وړانګه وه، هلته اندلس د مسلمانانو په لاس کې د مځکې جنت و. خو متعصب کاتولیک کفار یو موټی سول او د ځایي مشرانو ترمنځ یې فتنه واچوله. یعنې هغه خلک چې هر چا به ځان ته یو باچاهي درلوده او یو کلي کې به یې مشرتوب کاوه، ان تر دې چې هر یو باچا به د خپل ورور پر ضد د یو عیسوي باچا څخه مرسته غوښتله.
عیسوي ملوکو له دې فرصته استفاده وکړه، د مسلمانانو مالونه او ځمکې یې ونیولې تر دې چې ټول اندلس د دوی لاس ته ولوېدی. که څه هم د مسلمانانو او ایزابیلا او د هغې د خاوند ترمنځ یو تړون سوی و چې پکښې د مسلمانانو د عبادت حق تضمین سوی و. ایزابیلا چې اصل نوم یې ایزابیلا د کاسټیلا دی، د هسپانیا یوه مهمه ملکه وه چې د 1404 څخه تر 1504 پورې یې حکومت کړی دی. هغې د خپل خاوند فرناندیز آرګون سره یو ځای د هسپانیا یووالی، د مسلمانانو او یهودو ایستل او د کریستوفر کولمبس سره د سفر ملاتړ وکړ چې په پایله کې د امریکا بر اعظم کشف سو. په هر صورت هغې د مذهب، سیاست او استعماري پراختیاو په برخو کې مهم رول ولوباوه. نو دوی یو تړون کړی و چې پکښې د مسلمانانو د عبادت حق راغلی و. خو کله چې دوی د اندلس وروستۍ ټوټه هم ترلاسه کړه نو د تړون څخه یې سرغړونه وکړه. مسلمانان یې ځورول او ویې ځورول او مجبوراً یې عیسویان کوله. هغوی ته یې الموریسیکیین ویله. هلته یو سړی و چې خوسیه نومېدی، یو موریسیکی و، کروندګر و، دوې لوڼې یې درلودلې. اولجا دا یې مشره لور وه او ایریکا یې کوچنۍ لور وه. د هغه میرمن لورینا نومېدله. عیسوي پادریان به موریسیکیان مجبوروله چې خپل اولادونه کلیسا ته واستوي تر څو د عیسویت تعلیمات زده کړي. دواړې لوڼې به یې کلیسا ته تللې، هلته به یې لمونځ کاوه او دیني درسونه به یې لوستله. ایریکا 18 کلنه وه، ښکلې او شنې سترګې درلودلې او نرم او ارام طبیعت یې درلودی. اولجا چې 19 کلنه وه تر ایریکا لا ښکلې وه، تور اوږده وریښتان یې درلودل خو ډېره متعصبه عیسوي وه او پادریانو ته یې ډېر زیات تقدس ورکاوه. یو ورځ دواړه د کلیسا څخه ژر راغلل. خپلې مور ته یې غږ وکړ خو هغې ځواب ورنه کړ. ایریکا وویل فکر کوم چې مور مو په خپل کوټه کې ده. اولجا وویل که چیرې هلته وي نو باید راووځي. اولجا وویل ولې منتظر پاته سو، راځه چې ورسو. دواړې نجونې کوټې ته ولاړلې. مور یې ویده وه نو راویښه یې کړله. مور یې وویل ولې دومره ژر راغلاست؟ هغوی وویل نن درسونه ژر خلاص ول. پلار مو چیرې دی مورې؟ مور یې په ډېر تشویش سره وویل فکر کوم چې لا نه دی راغلی. اولجا وویل دا خو د هغه بوټونه دي، فکر کوم چې پورته په لوړه خونه کې دي. هغې ژر پورته منډه کړه. مور یې لا نور هم اندېښمنه سوه. ایریکا هم ورپسې منډه کړله. اولجا چې ناڅاپه کوټې ته ننوتله پلار یې ولیدی چې د مسلمانانو په څېر لمونځ کوي. ژر یې د خوشحالۍ له حالته غوسې ته مخ واړاوه. پلار یې لمونځ پرېښودی. لور یې وترشېده خو ده ونیوله. هغې وویل باید زه کلیسا ته ولاړه سم او دا ووایم. ایریکا پرې چیغې کړې ویل لیونۍ سوې یې؟ نه پوهېږې دوی به مو له پلار سره څه وکړي؟ اولجا وویل پلار مو زموږ په دین نه دی نو دی پلار نه دی. ایریکا وویل بې ادبه یې. بیا یې ورته څپېړه ورکړه. ایریکا ډېره غوسه سوه، د ویښتانو څخه یې ونیوله. د پلار نوم چې خوسیه و هغه له دې صحنې سره ډېر وځورېدی. د دیوار سره ولاړ و. د داسې حالت په تمه هېڅکله نه و. د هغه میرمن سره له دې چې اصلا عیسوي وه خو پوهېده چې میړه یې لا هم مسلمان دی او دا خبره یې پټه ساتله تر څو یې خاوند ژغورلی وي. له سختې جګړې وروسته اولجا وتښتېده او د کور څخه ووتله. کلیسا ته روانه سوه. یو راهب چې هغه ولیدله نو حیران سو. راهب ورته ویل څه سوي دي ای لورې؟ هغې وویل زما ټول کورنۍ خاینان دي. راهب ورته ویل ارامه سه، راته ووایه چې څه پېښ سوي دي. اولجا ورته ویل زما کورنیان ځانونه کاتولیک ښیي خو په اصل کې مسلمانان دي. راهب ژر خپله خوله کښېکښله او ورته یې وویل چوپ سه، راځه. هغه یې خپلې خونې ته بوتله. اولجا لا هم په سا کې وه. راهب ترې وپوښتل بل څوک هم له دې خبرې خبر دي؟ هغې ورته ویل نه، یوازې ته پوه سوی یې. هغې ژړل پیل کړله. په همدې وخت کې یوه راهبه د کلیسا د بامه څخه دغه صحنه ولیدله چې اولجا وترشېدله او راهب کوټې ته بوتله. هغې ګمان وکړ چې راهب بد کار کوي. د کوټې دروازې ته ورنږدې سو نو غوږ یې ونیوی. خو هغه څه چې یې واورېدل د هغې غوسه یې نور هم پسې راوپاروله. اولجا په ژړا کې وویل چې خپله کورنۍ یې د مسلمانانو پر قسم د لمانځه په حالت کې لیدلې دي. راهبه سمدلاسه دننه ورغلله. راهب چې هغه ولیدله نو د ډېر خفګان څخه یې لاس پر تندي کښېښودی. راهب یې وویل څنګه پر داسې جنایت باندې سترګې پټوې او یا دا چې ته هم د هغوی په څېر یې؟ که ته محکمه خبره نه کړې زه به ورته وایم.
راهب نږدې ورغی، دواړه لاسونه یې ونیول او ویې ویل: ای راهبې، ته پوهېږې زه تا ته څومره درناوی کوم، مه کوه داسې چې زه له تا سره بد چلند ته اړ سمه. هغې وویل: ته وایې چې ما خوښوې؟ زه هم تا ډېر خوښوم، خو ته پوهېږې زموږ د ژوند طریقه دا اجازه نه راکوي چې مینه سره وکړو. نو هغې په دواړو لاسونو باندې راهب ټېل واهه، ویې ویل: زه به ستاسو ټول حال افشا کړم. او د باندې وترشېدله. د کلیسا کسانو پسې چغې وهلې، ویل: دا خاین ونیسئ. نوی پسرلی راغی او عروج د خدای په فضل سره جوړ سوی و، روغ رمټ و. نو بربروسا ورغلی او ویلدله چې عروج سهار وختي راپاڅېدلی دی. نو ورته یې وویل: وینم دي چې اوس د پخوا څخه ښه یې. عروج وخندل او ورته یې وویل: مقصد دې د لاس تر پرې کېدو مخکې دی او که تر زخمي کېدو مخکې؟ بربروسا ورته ویل: نه، زه وایم د ژوبل کېدو څخه مخکې. عروج بیا وخندل او ویې ویل: الله ته په هر حال کې شکر دی وروره. اوس راته وایه څه وخت به د خدای په مرسته بیرته راووځو؟ بربروسا ورته ویل: څه وایه وروره، ته غواړې بیا د سمندر پر لور لاړ سې؟ عروج وویل: زه تا د دروغجن سړي په سترګه نه پېژنم. ته راته وایې چې د پخوا څخه ښه سوی یې، خو بیا راته وایې چې مه ځه. دا څنګه کېدای سي؟ ته فکر کوې چې دا بېلاستوب به مې د جهاد مخه ونیسي؟ بربروسا ورته ویل: نه والله وروره، زه دا نه وایم، یوازې دا غواړم چې ښه جوړ سې. عروج ورته ویل: شکر زه جوړ سوی یم، آن له تا هم ښه یم. اندلس مو انتظار باسي وروره. زه هر وخت وینم چې نارینه او ښځې هلته چیغې وهي، د تفتیش د محکمې مخې ته سوځل کېږي، ربړول کېږي. بربروسا ورته ویل: نو چې همداسې ده، نو لکه څنګه چې ته وایې همداسې به وسي وروره. عروج ورته ویل: سرتیري ته د چمتووالي امر وکړه. بربروسا سمدستي د خپلو سرتیرو قمندان تورغود ته غږ وکړ او ورته یې وویل: سرتیرو ته ووایه چې ځانونه چمتو کړي. وروسته بربروسا خپلې مېرمنې ته ولاړی چې هغې د ده د خولې څخه د سرتیرو د چمتووالي خبر واورېدی، نو ډېره خوشحاله سوله. بربروسا ورته ویل: ولې دومره خوشحاله یې؟ هغې ورته ویل: زړه مې غواړي او د جنګ ارمان مې و، اندلس ته در سره ځمه چې هلته مسلمانان خلاص کړو. ده ورته ویل: زه نه غواړم ته راسره ولاړه سې. هغې ورته ویل: ولې غواړې چې زه له دې جګړې څخه بې برخې سم؟ بربروسا ورته ویل: ګرانې، زه له هغو بې غیرتو څخه در باندې بیریږم. موږ خو دښمن ته ورځو، جګړه به د هغو پر خاورو وي، او زه فکر نه کوم چې هغوی به خپل غچ هسې پرېږدي. ساندرا وویل: که زه در سره ولاړه نه سم، نو ته به یو مهم سړی د لاسه ورکړې، او تر ټولو مهمه دا ده چې زه به در څخه خفه سم. بربروسا خندا وکړه، شاته وګرځېدی، پر سر یې ښکل کړه او ورته یې وویل: ښه نو د ښه راغلاست وړ یې سمندري مېرمنې. ساندرا ډېره خوشحاله سوه، ژر ژر لاړه، جنګي جامې یې واغوستلې، سرتیري چمتو سول، ولاړل خپلو کښتیو ته، او عروج د پخوا په څېر یوه پرجوشه وینا یې ورته وکړه. د تونس سلطان هم راووتی چې د دوی سره مخه وکړي، او بیا دوی کښتۍ ته وختل او د لویدیځ پر لور روان سول. اوس به د قصې هغه بل طرف ته ولاړ سو چې مسلمان پلار د خپلې لور سره په شخړه کې و، او لور یې کلیسا ته تللې وه. کله چې راهبه د کلیسا څخه ووتله، نو په بیړه د غرناطې د تفتیش محکمې ته ولاړه. هلته یې یو له هغو قاضیانو سره ولیدل چې د اسلام او مسلمانانو سره یې سخته کینه درلودله، او هغه ته یې ټول تفصیل وویلی. قاضي سمدستي خپلو سرتیرو ته امر وکړ چې یو شمېر یې کلیسا ته ولاړ سي، او نور د خوسي کور ته. خوسي پوهېدی چې څه پېښ شوي دي، نو د خپل برخلیک منتظر پاته سو. مېرمن یې ورته ویل: موږ به څه وکړو؟ آیا داسې به ناست اوسو؟ ته پوهېږې چې دوی به ټول سزا راکړي. د دې نجلۍ څه ګناه ده؟ زه فکر نه کوم چې دوی به ستا او د هغې ترمنځ فرق وکړي. زه مهمه نه یم، خو دوی به موږ ته د خبرې کولو چانس هم را نه کړي. خوسي وویل: نو څه وکړو؟ مېرمنې وویل: باید وتښتو. خوسي ورته ویل: خو چیرې به وتښتو؟ هغې وویل: زه نه پوهېږم، خو په دې پوهېږم چې باید وتښتو. آیا ته غواړې چې دا ستا لور ستا مخې ته وسوځول سي، یا دوی یې لوڅه کړي او هر ډول ظلم پرې وکړي؟ ناڅاپه خوسي ودرېدی او ویې ویل: راځئ چې باید وتښتو. نو پورته ولاړل او د خپل کور څخه د بامونو د لارې وتښتېدله، څو د کښته څخه یې څوک ونه ویني. او هلته بیا سرتیري کلیسا ته ورغلل. هلته یې راهب او کوچنۍ نجلۍ ونیوله او د محکمې مرکز ته یې بوتلله. بله ډله سرتیري د خوسي کور ته راغلله، خو هلته یې څوک پیدا نه کړله. دوی ټوله سیمه وپلټله او د خوسي د کورنۍ بڼه یې خلکو ته وښودله چې که چا ولیدل خبر باید ورکړي.
دلته بیا شپه پر خوسي میرمنې او لور باندې تورتم سوه. دوی په چټکۍ سره د ځنګلونو او دښتو په منځ کې منډه وهله، بې له خوراکه، بې له پیسو. اریکا پر یوه ډبره ولګېده او ولوېدله. پلار او مور یې ودرېدل او ویې نیوله. پلار یې وویل راځه اریکا، فکر کوم دوی نږدې سوي دي. میرمنې ورته وویل ایا ته فکر کوې چې موږ به ترې خلاص سو؟ خوسي وویل انشاءالله، زه پر خدای ډېر باور لرم. دوی لږ تم سول چې نجلۍ لږ استراحت وکړي، بیا یې یو څه ورو منډې ته دوام ورکړ. اوس به راسو چې دواړو وروڼو څه وکړل او چیرې رسېدلي دي. بربروسا او عروج د اندلس پر لور په 8 سمندري کښتیو کې راووتله. کښتۍ بشپړې جنګي چمتو وې، څو د ظالمانو هسپانویانو سره جګړه وکړي او د دین د امله ځورېدلي اندلسي مسلمانان ترې وژغوري. کله چې دوی سواحلو ته ورسېدل، د هسپانوي کښتیو سره سخت جګړې وسولې. د بربروسا او عروج بیرغونه چې پورته سول، دښمنان یې وارخطا سول. جګړه د مسلمانانو په بریا پای ته ورسېدله. دوې کښتۍ د ساحل پر لوري ودرېدلې، څو هر څومره چې مسلمانان وکولی سي د اندلس څخه وباسي او تونس او الجزایر ته یې یوسي. ورونو، دلته په یوه حالت کې دوې کیسې جریان لري، نو ځکه یو وار د کیسې یوې برخې ته ځو او بل وار د کیسې بل اړخ ته ځو. نو اوس به بیا د هغه بېوزله مسلمانانو حالت ته راسو. خوسي میرمنې او لور یې لا هم ورو ورو منډه وهله، د دې ویلې څخه چې د اریکا ټپ بدتر نه سي. دوی یو سړی ولیدی چې د لیرې څخه د آس د ګاډۍ سره را روان و. ژر تر ژره یې ځانونه د وښو تر شا پټ کړل. سړی چې په یوه لاس کې شراب نیولی و او د آسانو مهار یې په بل لاس کې نیولی و، یو زوړ سړی و، سپین وریښتان یې وه، ژاړه ژیرې وه، ناولې جامې او ګاډۍ یې د خنزیرانو د پوستکو څخه ډک کړې وه چې ډېر بد بوی یې تلی. سړی تېرېدی، خو د اریکا د درد آه یې واورېدی، نو ودرېدی. شاوخوا یې وکتل او په اخر کې د وښو شاته خوسي او د هغه کورنۍ ولیدله. ټوپک یې راواخیستی او ویې ویل راووځئ کنې وژنم مو. خوسي او کورنۍ یې لاسونه اوچت کړله او بیا راووتله. سړي وویل تاسو څوک یاست؟ څه کوئ؟ خوسي غوښتل خبرې وکړي، خو سړی پرې ورو غورځېدی. ویل زه پوهېږم تاسو څوک یاست، تاسې هماغه مطلوب کسان یاست. اوس باید تاسو محکمې ته بوځم چې انعام ترلاسه کړم. ښځې یې ژړا وکړه او ویې ویل زه تا ته عذر کوم، زما سره هر څه کوه، خو خاوند او لور مې پرېږده. سړي وخندل او ویې ویل زه موافق یم، خو په یوه شرط چې ته به زما سره د خاوند او لور په مخ کې بستر ته ولاړه سې. ښځې ویل زه یې منمه او خپل کمیس یې د اوږو څخه وغورځاوه. خو ناڅاپه سړي چیغه وکړه، ویل خپل بدن پټ کړه میرمنې، زه ستا په عمر لورګانې لرم، نه غواړم چې په یو چا باندې داسې وکړل سي. بیا یې لاس پر ګېډه کښېښود او ویې ویل ته له خاوند او لور سره ډېره مینه لرې. بیا یې وویل ما اورېدلي دي چې دوه مسلمانان، بربروسا او عروج، مسلمانان د اندلس څخه باسي. خوسي وپوښتل هغوی را روان دي؟ سړي وویل دوی اوس هم د اندلس په سواحلو کې دي، څو زموږ کښتۍ یې ماتې کړي دي. اوس حکومت غواړي نورې کښتۍ هم پسې واستوي. خوسي وپوښتل آیا موږ کولی شو چې ورسېږو؟ سړي وویل ساحل ته لاره لنډه ده، خو باید د تلاشۍ له پوستو څخه تیر سو، ځکه حکومت زیاتې پوستې لګولې دي. نو خوسي او کورنۍ د سړي په ګاډۍ کې وختله، خو په ګاډۍ کې ډېر بد بوی و. خوسي ورته وویل دا د څه شي بوی دی؟ سړي وویل څه چې ویني هغه دی. خوسي وویل موږ دلته نسو کښېنستلی، بوی ډېر خراب دی. سړي وویل باید د پوستکو ترمنځ پټ سئ، که نه خلک به مو وویني. خوسي او کورنۍ د خنزیرانو تر څرمنو لاندې پټ سول او سړی د تلاشۍ پوستو ته ورسېدی. یو افسر ورته ویل ستا نوم څه دی بوډا؟ ده ویل بېدرو ښاغلې. افسر ورته ویل له کومه ځایه راغلی یې؟ بېدرو ورته ویل د غرناطې څخه. افسر وویل آیا کوم مسلمان دې لیدلی دی؟ بېدرو وویل که ما یو مسلمان لیدلی وای نو همدلته به مې راوستی وای. افسر وویل په ګاډۍ کې دې څه دی؟ بېدرو ورته ویل د خنزیرانو پوستونه. افسر ورنږدې سو، خو کله چې ورنږدې سو نو لاس یې پر پزه کښېښود او ویې ویل ژر تېر سه، څومره بد بوی دی. بېدرو له پوستې څخه تېر سو، یوې اوږدې درې لارې ته ولاړی. بیا د شنو واښو یوې غونډۍ ته، بیا یوه کښته لار ته چې ساحل ته تللې وه. هلته یې خوسي ته وویل ګوره هغه د کښتۍ. خوسي میرمنه او لور یې ډېر خوشحاله سول. بېدرو ورته ویل لا هم مزل پاتې دی،
خو خطر خلاص سو. اوس کولی سي پر سرمونو کښېنئ. هغوی پر پوستونو باندې کښېنستله او لارې ته یې دوام ورکړ. خو دوی ته وخت ډېر اوږد ښکارېدی. کله چې ساحل ته نږدې سول کښتۍ یې د نږدې څخه ولیدلې. سمندریان شاوخوا ولاړ وه او داسې ښکارېده چې دوی غواړي ولاړ سي. خو څه ولیدل چې د کښتۍ دوې تختې پورته کېږي. د دې دا معنا چې نور کښتۍ خپل لنګر ایسته کوي او د تګ په حالت کې دي. نو بېدرو ته یې وویل ژر سه. بېدرو چیغه وکړه صبر وکړئ صبر وکړئ. خوسي هم چیغې کړې ویل انتظار وکړئ ای د کښتۍ خلکو. بېدرو په زور آسونه وځغلول. آسونو داسې منډې وهلې لکه چې د وخت او خاورې سره سیالي کوي. د خوسي د درد او امید انځور یې کاوه. چیغې زیاتې سوې. خوسي په زړه کې دعا وکړه ویل ای خدایه موږ وژغوره. په همدې وخت کې وروستۍ کښتۍ چې د بربروسا وه د هغه تختې هم پورته کړل سولې. ساندرا چې په کښتۍ ولاړه وه نو د سمندر غاړې ته یې کتله او هغه ګاډۍ یې ولیدله. هغې بربروسا ته وویل لږ صبر وکړه. هغه ورته ویل خو څوک نه دي پاته باید ولاړ سو که نه هسپانویان به موږ راګیر کړي. هغې وویل ته څنګه د خلکو ژوند ژغورې او دا خلک پرېږدې؟ هغه وویل زه خو څوک نه وینمه. ساندرا وویل مهرباني وکړه لږ انتظار وکړه. بربروسا هم لږ صبر وکړ. بیا یې یو ګاډۍ ولیدله. ویې ویل رښتیا وایې. بربروسا خپلو کسانو ته امر وکړ چې تختې برته کښته کړي. خوسي مېرمن او لور یې خوشحاله سوله او خوسي چې ژړا یې کوله ویې ویل الحمدلله که دا ځای ناپاک نه وای نو سجده به مې کړې وای. کله چې ګاډۍ ساحل ته ورسېدله خوسي او مېرمن او لور یې کښته سول. نو خوسي پر شګو سجده وکړه. لاسونه یې پورته کړل او د خدای شکر یې ویستی. بېدرو ورته وکتل اوښکې روانې وې. مېرمن او لور یې کښتۍ ته وختلې. خوسي هم پورته سو او د بېدرو سره یې وروستۍ مخه ښه وکړله. بېدرو د هغو سره نه وختئ. ټولو تختې پورته کړلې. کښتۍ وخوځېده او دوی ژړله. بېدرو هم ژړله. کښتۍ لرې سوله. بېدرو خپلې لارې شمال ته واخیستې. کښتۍ جنوب ته ولاړله او د خوسي کورنۍ تر هغو سترګې والړولې څو چې بېدرو یې تر نظر پناه سو. کښتیانې د سویل ختیځ لوري ته روانې وې چې تر څو د الجزایر او تونس پر سواحلو ورسېږي او مسلمانان ښکته کړي. خو کله چې کښتیانې د اوبو په منځ کې روانې وې ساندرا راغله د خوسي او د هغه د کورنۍ لیدو ته څو هغوی ته ښه راغلاست ووایي او ورته ووایي چې د هغوی د لیدو څخه خوشحاله ده. دا ځکه چې د هغوی په څهرو کې یې زیاته ویره او ژور خفګان لیدلی و. نو غوښتل یې چې هغوی ته تسلي ورکړي. د خوسي مېرمن د هغې د پاملرنې مننه وکړله او ورته یې وویل چې له هغې سره هم د لیدو خوشحاله ده. د خبرو په ترڅ کې بربروسا هم راغی. هغوی ته یې ښه راغلاست وویلی او ورته یې وویل تاسو باید د ساندرا څخه مننه وکړئ. همدا هغې موږ اړ کړو چې انتظار درته وباسو. د ساندرا د څېرې رنګ د واقعي خوښۍ څخه درواغجنې خوشحالۍ ته واوښتی. خوسیه او د هغه کورنۍ یې مننه وکړه او د خوسیه مېرمن ورته وویل بیا هم مننه کوم ای محترمې مېرمنې او هغې ته تعظیم وکړ. ساندرا سر پورته کړ او ویې ویل ما خو څه نه دي کړي. الله و چې تاسو یې وژغورلاست او بیا روانه سوه. بربروسا هم ورپسې روان سو خو هغې خفګان درلودی. بربروسا ترې وپوښتل څه در باندې سوي دي ساندرا؟ هغې ورته ویل ولې دې هغوی ته داسې خبرې وکړې؟ تا هغوی زما پر وړاندې شرمنده کړله. بربروسا ورته ویل باور وکړه چې ما قصداً دا کار نه دی کړی. ما غوښتل چې ته د هغوی په سترګو کې لوړه سې. هغې ورته ویل زه لوړه سم او هغوی ټیټ سي. تا هغوی سپک کړه. بربروسا ورته ویل زه له تا ډېره بخښنه غواړم. که ته وغواړې زه به ورسم او له هغوی څخه به بخښنه وغواړم. نو حاضر یم. هغې وویل بس یو ځل شرمېدل بس کې او بیا خپلې خونې ته ولاړله. بربروسا او عروج د موروسیکیانو ښکته کول په الجزایر او تونس کې پوره کړله. موروسیکیان دلته د هغو مسلمانانو په معنا دي چې د هسپانیا په مځکه کې د مسیحیانو د لوري فشار او تبعیض تجربه کړی و او اوس د شمالي افریقا په سیمو کې د بربروسا د ملاتړ لاندې دي. خو کله چې دا کار پای ته ورسېدی بربروسا خپل ورور عروج ته وویل زموږ لاره باید همداسې پای ته ونه رسېږي. باید موږ په مسیحي هېوادونو کې ویره خپره کړو څو موږ ته حساب راکړي. عروج پرې مخالفت ونه کړ او دواړه وروڼه د المریه سواحلو ته روان سوله. خو لږ ناوخته سوی و نو یوازې یوه کښتۍ ونیوله. دا یوه هایلنډۍ کښتۍ وه چې ډېر مالونه پکښې بار وه.
بیا د هغه ځایه د مینوریقا ټاپو ته ولاړله. هلته کریسټیانې ودرېدلې او بربروسا، حروج او نیمایي عسکر یې ټاپو ته کښته شوله، ځکه خبر وه چې هلته ډېر جنګیالي دي. رښتیا هم ورسره جګړه وسوه، ډېر بندیان یې ونیول او وروسته کورسیکا ټاپو ته ولاړله، هلته هم چاپه ووهله. عروج بربروسا ته وویل بس دی، ګورم چې زموږ خلک ستړي سوي دي. بربروسا ورته وویل هو وروره، زه هم پوهېږم، خو یوه اخري چاپه پاته ده، باید هغه هم ترسره کړو. عروج ورته وویل نو چیرې به ولاړ سو؟ آیا روما ته؟ بربروسا وخندل او ورته وویل نه، د روما خواته نږدې، او شمال ته وکتل او د ایټالیا پر لور یې اشاره وکړه. دښتې په لټه کې دی د عمر مختار، بحر مو غواړي هم بربروسا سالار، په لر او بر یې رپول غواړي ظلمو، سپینه جنډه مو خپرول غواړي ظلمو، دا اسلامي برم ساتل غواړي ظلمو، تیر عظمت بیا احیا کول غواړي ظلمو، د قربانۍ او د ایثار په جذبه بیا په سپین سپېڅلي مسیر تلل غواړي ظلمو.